Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology. نن ټاپک زما د فیوژن اف ګیمیټس د تبل نومنګ وایو فرټیلایزیشن د لسم بایولوژي دا 5 نمبر چپټر دی. پاکي دا ټاپک ته فیوژن اف ګیمیټس. نو د دې نوم نه تاسو ته پته لګي فیوژن مونږ وایو چې کله یو دوه شیزونه د یو بل سره ملاویږي نه هغه ته مونږ وایو فیوژن. او دلته راغلي ګیمیټس یعنی د ګیمیټس فیوژن دا هغه یو ځای کېدو دا اشاره د میل طرف ته فیمیل طرف ته د میل نه چې د سپرمز راځي او د فیمیل نه چې د ایگز راځي نو دا دواړه چې کله میلاو شي نو دې ته مونږ وایو فیوژن. خو ګیمیټس چې کله میلاو شي نو فیوژن اف ګیمیټس دې ته مونږ دویمه نوم وایو فرټیلایزیشن الګيږي چې کله د میل او د فیمیل ګیمیټ چې د هغه کله راوځي شي پاکي بیا مزید کم پروسس کیږي نه هغه ته مونږ وایو فرټیلایزیشن. لسم سټوډنټ ټایم چې دی نه په غور باندې ووري مونږ دوه قسمه سمبل چې دی هغه استعمالو لکه ریپورت داسې کې تاسو چې بیا پوه شئ. یو د فیمیل لپاره چې موږ کوم سمبل استعمالو په بایولوژي کې ناغه زموږ سره چې دی داسې دی که داسې نه استعمالوي نو موږ بیا چې دی دا سمبل چې استعمالو د فیمیل لپاره او د میل لپاره چې دی زموږ سره داسې سمبل دی یو سرکل لپاره یو لاین دا موږ څه لپاره استعمالو د موږ د میل لپاره. اوس ګیمیټس فیوژن څنګه کیږي؟ ګیمیټس فیوژن به داسې کیږي دا زموږ سره میل دی د میل نه زموږ سره رالو سپرمز او د فیمیل نه زموږ سره رالو ایگز. اوس په دې کې لږ ځان پوه کړئ. اوس یو ګیمیټ زموږ سره دا دی یو ګیمیټ چې دی هغه زموږ سره دا دی کله چې دا دواړه میلاو شي نو دا زموږ سره یو نوی سیل جوړوي چې هغې ته موږ وایو زایګوټ. په دې خبره سره پوه کړئ چې کله دا سپرم او دا ایګ میلاو شي نو زموږ سره چې کوم سیل په وجود کې راځي نو هغې ته موږ وایو زایګوټ. خو د دې باندې خبره نه ودرېږي په دې کې مزید بیا یو پروسس یو ډیویژن کیږي. که تاسو ته یادي د کلاس 9 په بایولوژي کې په 5 نمبر چپټر کې موږ د ډیویژن چې دوه قسمونه ویل یو زموږ سره مایټاسیس دی بل زموږ سره میاسیس دی. نو په دې زایګوټ کې دا چل وشي چې په دې کې مایټاسیس وشي. نو چې کله مایټاسیس وشي نو د دې زایګوټ نه یو بل سیل جوړ شي چې هغې ته موږ وایو ایمبریو. اوس دا ایمبریو چې دی نو په دې کې د خصوصیات هم دي او د خصوصیات پکې هم دي مطلب د میل خصوصیات پکې هم دي او د فیمیل خصوصیات چې دي نه هغه پکې هم دي. نو اوس دا کوم ایمبریو چې دی نو دا یاد ساتئ د دې نه بیا یو نوی انډیویژول چې دی هغه زموږ سره جوړیږي. هغه انډیویژول زموږ سره هلک هم کیدی شي هغه انډیویژول زموږ سره جینۍ چې دی نو هغه هم کیدی شي. نو د دې نه چې دی د فردر ډیولپمنټ چې دی دا زموږ سره سٹارټ شي. نو دا دی فرټیلایزیشن چې کله دوه ګیمیټس یو بل سره میلاو شي هغه ګیمیټس خبر دا چې هغه اپوزیټ میل او فیمیل چې کله میلاو شي او بل سره د هغې نه زایګوټ جوړ شي. د زایګوټ نه بعد چې دی بیا په دې کې یو پروسس کیږي چې هغه ته موږ مایټاسیس وایو. د مایټاسیس نه بعد چې دی دا ایمبریو جوړ کړي او د ایمبریو نه بعد چې دی بیا یو نوی انډیویژول چې دی په وجود کې راځي. اوس د فرټیلایزیشن چې دی نو دا دوه قسمه دی. یو چې دی هغې ته موږ وایو ایکسټرنل فرټیلایزیشن بل دویمه قسم چې زموږ سره دی نه هغې ته موږ وایو انټرنل فرټیلایزیشن. خو له ایکسټرنل فرټیلایزیشن وایو چې تاسو به پوه شئ. ایکسټرنل فرټیلایزیشن دا ایکس چې دی نو دا موږ وایو بهر یعنی داسې فرټیلایزیشن دی چې دا د لیوینګ باډي نه چې دی بهر کیږي. دا په څه کې کیږي؟ دا زموږ سره کیږي په ایکویټیک انوایرمنټ کې. ایکویټیک انوایرمنټ یاد ساتئ ایکسټرنل فرټیلایزیشن په هغه انوایرمنټ کې کیږي چې زموږ سره یو دوه قسمه لیوینګ ارګانیزمز دي چې یو ته موږ وایو فش یعنی فشز او بل زموږ سره دی امپیبین. نو په دې دواړو کې زیاتره چې دی نه هغه زموږ سره ایکسټرنل فرټیلایزیشن کیږي یعنی د دوی چې کوم ګیمیټس دي نه هغه په دې کې د فیمیل د باډي نه چې دی بهر میلاویږي. قصه څه چل داسې وشي چې یو فش زموږ سره دی فرض کا دا زموږ سره دی میل او بل فش دی زموږ سره فرض کا دا زموږ سره دی فیمیل. نو داسې چلو کی نو اول بسر دا چل وشي که پرس که بدیج کې زموږ سره د میل فش دی نو میل فش او بل طرف ته زموږ سره دی فیمیل. نو په دې کې دا چل وشي چې کله دوی ګیمیټس د یو بل سره میلاوي نو دا میل فش چې دی دا راشي د دې فیمیل نه سراونډینګلی چې دی داسې ګرځي دی دغه شان ګرځي. نو څه چل وشي بیا دوی یو داسې ځای وګوري چې هلته کې د اوبو بهاو ډېر زیات کمي. د اوبو بهاو ډېر زیات کمي د هغې وجه دا ده چې دا فیمیل دا چل وکړي چې دلته کې د لی ایگز دلته کې په سوونو باندې چې دی هګۍ چې دی دا واچوي نو دا ډېرې هګۍ ځکه اچوي چې دا د اوبو د بهاو سره چې دی ضایع کېږي یا زموږ سره نور ارګانیزم راشي دا هګۍ چې دی خوري. اوس فیمیل لاله نو ده چې دی د هګۍ چې دی واچولې
نو اوس دا میل چې چلو کی نو دلته کې میل راشي دی به د خپل ګیمټس په دې هر ایک باندې چې دی ورپریږدي یعنی دی به خپل سپم چې دی نو هغه ورپریږدي نو په دې طریقه باندې چې دی فرټیلایزیشن وشو او فرټیلایزیشن څنګه وشو دا د فیمیل د جسم نه چې دی بهر وشو بیا په دې کې مزید نور پروسس کیږي ډیولپمنټ پکې کیږي او د دې نه بیا د هر یو ایک نه چې دی نوې پیس چې دی یا نوې مهې یا نوې امپیوین چې دی هغه د دې نه راوځي دویمې زموږ سره دی انټرنل فرټیلایزیشن څه دی چې هغه د فیمیل کومه باډي چې دا نو په هغې کې چې دی دننه کیږي دا زیات تر زموږ سره څوک دي زیاتره زموږ سره دي مملز یعنې مملز هغه چې د هغوی په جسم باندې ویښته هغه چې دی بچي راوړي هغه زموږ سره مملز دي نو څنګه چې کله میل او فیمیل چې دی د هغوی ملاپ وشو او زموږ سره کومه فیمیل چې ده فرض که دا زموږ سره چې ده فیمیل ده نو په دې کې زموږ سره ایگز او پلس سپمز دا زموږ سره چې دی دا میلاو شو نو اوس کله چې دا میلاو شو نو دا پروسس وشي سپم میلاو شو زایګوټ جوړ شو مایټاسیس شو د مایټاسیس نه بعد چې دی ایمبریو جوړ شو د ایمبریو نه بعد چې دی بیا نوې انډیویژول چې دی هغه جوړیږي چې کله نوې انډیویژول جوړیږي نو هغه زموږ سره چې دی څنګه جوړیږي نو نوې انډیویژول چې دی نو هغه زموږ سره چې دی په دې طریقه باندې چې دی زموږ سره نوې انډیویژول چې دی هغه زموږ سره جوړ شي اوس پرې کې دا خبره ده چې دا زیاتره زموږ سره په برډس کې کیږي په برډس کې داسې کیږي انټرنل فرټیلایزیشن زموږ سره په برډس کې هم کیږي او په مملز کې هم کیږي خو په برډس کې یعنی په مرغو کې دا خبره ده مرغو کې دا چل وشي چې هغوی چې دی اګۍ واچوي خو چې کله اګۍ واچوي نو د هغو پروټیکشن څوک کوي د دې اګو نه چاپېر چې دا کوم سپین پټ دی دا زموږ دپاره ډېر نرم پټ وي خو د هغوی دپاره دا یو هارډ شیل دی نو هغه شیل چې دی هغه د دې حفاظت کوي خو زموږ سره چې کوم مملز دي که هغه انسانان دي یا زموږ سره چې دی ځناور دي دا زموږ سره چې دی فیټس دی په دې کې زموږ سره د دې بیبي ډیولپمنټ کیږي نو د دې ډیولپمنټ څوک کوي دا مور چې ده نو دا په خپله باندې کیږي دا یو نیچرل پروسس چې دی دا روان دي نو په دې طریقه باندې د پروټیکشن چې دی هغه وشي خو که بل طرف ته زموږ سره مملز دي د برډس په شکل کې نو هغه چې دی اول هګۍ واچوي او د هغې نه چاپېره چې کوم پټ وي نو هغه د هغې پروټیکشن کوي او په دغه طرف ته چې د اکسیجن ننوځي نو بیا یو څو ورځې بعد چې دی په دې کې هیچینګ وشي مطلب دا دی په دې کې چې کوم څیز د هغې نه چې دی بچی چې دی نو هغه راوځي نو په دې طریقه باندې د فرټیلایزیشن د پروسس چې دی دا په مخکې باندې ځي نو دا و فیوژن اف ګیمټس دې ته بل نوم موږ فرټیلایزیشن وایو د 10 بیالوجي وه 5 نمبر چپټر و زه امید کوم دې به تاسو پوه شوي که بیا په دې کې ستاسو شک و شبهات دي په کمنټ کې ماته ضرور وایئ خپل کمنټ ماله ضرور راکړئ میلاو وشو په دې بس ورپسې لیکچر سره تھینک یو ډېر مننه